د لری وطن یار عرب د سپوږمۍ کړه چې وکړم دیدنونه. سلامونه سلامونه ګړي ګړي سلامونه د شکر خبرونه خبرمنو مینوالو ته هیله ده چې روغ خوشاله او سوکاله به تاسو یاست او خدای دې وکړي چې ونه مو راته په خوشحالۍ سره تیر کړی وي. خبرمنو دوستانو د شکر خبرونه ده چې د ماهیپارو نه د خطر راغله ما قرغیو ولسوالۍ خواته او د قرغیو ولسوالۍ نه باندې روانې ما درونټې خواته بازمه ځکه چې قرغیو ولسوالۍ هم ساته چکر زینه لري او ډېرې ځوانان د لری زینه د لری واټنونو نه دلته راځي چکر لپاره. هیڅ سره خبرې اترې کوو او وګورو چې زمونږ خبرونه کې ځوانان کومه برخه ډېره زیاته خوښوي. پښتون ته ځواب راکوي یا که سندرې راته سمزمه کوي تر څو دوی ته په زړه پورې وښایسته سندرې ډالۍ کړم. تاسو د چکر خپرونې سره واوسیږئ. چېرته مځئ د چکر خپرونه وګورئ، د قرغیو او درونټې نه خوند واخلئ او چکر سره واوسیږئ. تاسو د چکر خپرونه وګورئ چې دم ګړی په قرغیو ولسوالۍ کې مچ واقعیت ځان ته ښکلا لري او ډېرې ځوانان ته په چکر راځي. د ځوان سره ګورم دی پټو کې همداسې را روان دی، نه پوهېږم کوم فکرونو سوچونو کې غرق دی. دې سره خبرې اترې وکړو. سلام ستاسو نوم؟ زما نوم جاوید دی، د لوګر ولایت نه راغلی. اوهو، د لوګر شریف نه راغلی. دا راته وایه چې کله راغلی، ځان ته راغلی قرغیو ولسوالۍ ته چکر لپاره راغلی؟ هو، د چکر لپاره راغلی یم. ځان ته راغلی یم، بس دلته ماما کروم مال چکر وی پټو کې. اوهو، په میلمستیا باندې راغلی؟ هو. څنګه قرغیو ولسوالۍ څنګه خوند ترې واغستو؟ تر دې دم پورې د څه وکړل؟ کومه خواته لاړلې او دلته دې څه ډېر زیات خوښ شول؟ د خواته راشه، مهرباني وکړه کامرې خواته وګوره. ولا بس قرغیو ولسوالۍ خو ډېره ښکلا لري، تاسې ته خپله معلومات ده. نو د پټو کې ګرځو را ګرځو. د پټو کې چې بعضې ځوانان ګرځي ډېرې ښایسته زمزمې کوي او ټپې وایي، ته څنګه ټپو سره لیوالتیا لرې؟ ولې نه. زموږ خپرونه دوه برخې لري. البته لومړی زموږ پوښتنې دي، که چېرته ستا خوښه وي پوښتنه به رنه وکړم. یکه پوښتنو ته ځواب نه شي راکولی، پوښتنې به په ځای باندې پرېږدو. یوه ښایسته زمزمه به راته وکړي یا به ټپه وایي. ولې نه، ولې نه. څه کومه برخه دې خوښېږي؟ د زمزمې برخه. ښکلی او ګلالی ځوان مې، زمزمو او د سندرو سره لیوالتیا هم لري. ښه، ته به راته ښایسته زمزمې وکړې، ټپې به وکړې. که چېرې د ښایسته زمزمې ټپې راته وویلې، بیا به درته خوندوره سندره ډالۍ کړم. څنګه؟ ولې نه. ښه، ته مهرباني وکړه. ښه، په داسې په احساس او په شور او په ولولو باندې چې موږ هم ترې یو څه خوند واخلو. ښه. وای سترګې دی وی وتلې نه وی. واه واه واه. سترګې دی وی وتلې نه وی او چې په مالت دې تیرې دم نه دی لیدم. اها، او یاری خوتا کړه ما خو نه کړه. یاری خوتا کړه ما خو نه کړه. یاری خوتا کړه ما خو نه کړه. اوس چې لنډه پرې کوي جړه راځي نه. اها، او مسافر تشوی گرم از شم. اوهو، مسافر تشوی گرم از شم. بینن گیارا پا گلو دیو خوڑم. جارد شما نور اوز بای او زمزمان در تاو کنم. واقع واقع قربان شم. شا تو تمی سانداو سانی ایڈا کی لیلا و لالاو وی پا دروازا کی لیلا و لالاو او راز چیزو دوار لغمان تا شا تو تمی سانداو وی سنی ڈکی لیلا ولاڑوا او تسا در نیسا زتو تاندر تسندما تو تمی سانڈو سنی ڈکی لیلا ولاڑوا وی پا دروازا کی لیلا ولاڑوا. اها، جار شم جاوی جانا، دیر منانا دیر منانا کور منانا. والین سندر دیده چا دیر زیاد خوخیگی چو سر تردالی کمت ری خوند وقت سندرا خودی می دی موبین ویسال ډیره خوښه. موبین ویسال یو خسته سندرا ورته ډالې کوم. خو وختونه ورته غواړم خچا کرے بیرته بل خیر سره لوګر ته ځی کنه. او بس دا اورز دو دلته یو، بس بیرته لوګر ته ځو. مال دا شنه شي، مال دا شنه شي چې دلته یو کال تیر کړي. زه کوم واړی چې کال تیر کو چیرته. خو وخت د خدای په امان. جاوید جان چې د لوګر شریف نه راغلی دی، وې دلته ملمې ما. البته وای ماما خواته راغلی یم، دلته میلمه یم او ښایسته ټپې زمزمه یې وکړله او ښایسته سندرې وغوښتله د موبین ویسال. ور به شو په ګډه سره وګورو چې تخنیکي همکار مې تاسو ته د موبین ویسال کومه سندره چمتو کړې ده. تاسو هغه وګورئ او دم ګړی په قرغیو ولسوالۍ کې مې همداسې به روان شم درونټې خواته. تاسو چکر سره واوسیږئ چېرې مزې ترې. خرمنو ګلونو به هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. دم ګړی په قرغیو ولسوالۍ کې مې دلته ګران ګورم چې موبایل کې بوخت نه پوهېږم چا سره اړیکه نه ولې وایه که همداسې ولاړ دی. نور ملګري دوستان چېرته دي؟ واقع چې رنګینه فضا او ښکلې او ګلالي ځوانان په قرغیو ولسوالۍ کې واقع چې ځان ته خوند کوي دلته بنډار او دلته چکر. سلام ستاسو نوم؟ نوم مې اسامه ده او د قرغیو ولسوالۍ ته راغلی یم چکر باندې. اسامه دې نوم دی، ډېر خطرناک نوم. بالکل ښه، ډېر ښه. دا راته وایه چې چا سره دلته په چکر راغلی او څنګه قرغیو ولسوالۍ ته راغلی؟ قرغیو ولسوالۍ ته چکر راغلی ملته مې د یخې کور ده، بس چکر راغلی ته پسا رنګینه فضا ور ووتم پټیانو ته. بس نور ملګري لاړل دکان ته چې را اخیستل منځبلته ودرېږم. ټلیفون کې بوخت وسدې کول
والله لګ نت کې موږ ته وایي فیسبوک کې لګ زره مشر بیا کړي ملګری دوستان نور در سره شری ټوکی ټکالې موږ بندر نن تدیدم پوری شکر مو څنګه تیر کړ د قرغیو کوم زمو ډیر زیات خوښ شو قرغیو چارباغ بازار دا خاله کډر خاله قدم سالخنا لا کده او رنگینه بازار لري وخت چې ځان ته کولا لري د پټونه دی خوان واغه سو کنه دلته شفتل مسنی دی او خسته ګلانم دی نارنجانو ونی هم دی وخت چې ځان ته خوان لري بالکل خوان لري دا ډیر خ رنگینه بازار لري او قوت هم نه و خاله کده همیشه خوشاله وو سی کی دا راته وای چې اوسامه جان سندری اوري سندرو سره لیولتیا لري زیاتره د چا سندری ډیر زیات اوري زیاتره دا سید سندر غاړي نوی نوی سندر غاړي پښتو لپاره سی وطن لپاره سندر وای اثر ملګی چکر خبرونه د البته دوه برخې لرو موږ په خبرونه کې پښتنې لرو اندرنګ زمزمې ټپې دي تر ته پښتن ته جواب راکې او یک راته سندر زمزمه کې سندر زمزمه کوم دا زمزمه ډېر په نو ته پښتنې ولې دې ډېرې سوالانه پښتنې نه ډارې ګرا ولې بس نو سره سړې لیول ته درې وتا غو خېر خېر رنگینه ماحول دې نو کچېر دې خسته زمزمه راته وکړه ټپې دي راته ویلې نو بیا به ستا په خوخه یو خسته سندر لیدونکو ته ډالې کومه مهرباني وکړه بس سمدنو مهرباني سندر بدا عنایت غزل د غزل عنایت سندر برته ډالې کوم چې نوی راغلی د پښتو ډیره خسته سندرې ویلې ده خو تا نه به لږه خسته ټپې زمزمه واورم او که خسته زمزمه ټپه دې وکړله بیا به ورته سندر ډالې کوم او که نه بیا د خدای پامان زه سید به تاسو به زه سو ټپې وایم مهرباني وکړه ښه ترانو په شکل وای خدای د زرو قدر کم کړي اوهو وای خدای د زرو قدر کم کړي او د مشکو د لاسه خیر ته کېناستم اها جار شم جار شم وو د زرو قدر نه کمیږي او د زرو قدر نه کمیږي او نادان ته باسې خوب لیدلې وینا وای وای جار د شم وای ما ته د مینې صفات مکړه ما ته د مینې صفات مکړه یو کال می کړي لیونې وګرځې دما وای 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 جزاک الله او په خواب د صدق یارانی وی په خواب د صدق یارانی وی او د اوسنی عاشقان چرګي پټوي وای نو نور بس سم نور وا زمزمې ته ور نشو زمزمې ته بلاړ شو وا مهرباني وکړه نو سماجان وای زمزمو خو بداسي وای سي په شوګيرو شوګيرو یارم مختکړم په شوګيرو شوګيرو یارم مختکړم خلک مما د شرابي ګمان کوي نه پرورو امختبه شي اوس په شوګيرو شوګيرو امختبه شي امختبه شي او جانا نظر می واپس را کو دغه یو سوال په عجزي درته کوم جار دشم او د ځواني ژوند باندې پوه نشم د ځواني ژوند باندې پوه نشم او په هم کې ډوب د بی وفا غم نکړم واه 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 او وای بیا به اعتبار پچاو نکړم بیا به اعتبار پچاو نکړم او کراته کی دی په قران جوړ الله سونه پر ورو ام مختب شي وس په شو ګرو شو ګرو ام مختب شي چار د شمو سماجان درته وای عاشق وبني عاشق نو ځوان کې عاشق دې عاشق یو نه کینه کیږي عاشق ته نږدې مې نا عاشق فیما عاشق خدای خیر څنګه کامیاب پکې روان یا که شکست خړلې نو والا کته روانه مکاتل نمبر وکي دا څه وې دا ولي دا بس نو به پای کین سبا الله دې کامیاب لره خوشاله اوسې کې په دې هله باندې چې پکې بریالي اوسې کې خو وختونه درته غواړم ډیره مننه کوم د غزل عنایت یو خسته سندره برته ډالې کوم د خدای پامان سمه ده خدای پامان خو یا خو زما نصیب خراب دی یا د اوسنۍ یارانې ټولې داسې دي نه اوسامه جان او یا عاشق مې وای سو کوم چې یار را سره بیا وفای کوي په دې هله باندې چې دا پکې همیشه کامیاب او بریالي اوسې کې خسته سندره غوښتل د غزل عنایت او غزل عنایت تل په زړپوري او خسته سندره ویلې دي اوس به هم لا چې په ګډه سره وګورو چې غزل عنایت سوې سندره وګورو چې دا غیزه بل لا شمه درونټې خواته چې تل ډیر خوندورې کړیانې پخېږي او کبابونه آماده کیږي ډېرې ځوانان د چکر لپاره راځي او زه به هم ورشم او تاسو د چکر خبرونه سره وسې چیرې مزه ګلونو خرغلاس او تاسو د چکر خبرونه ګورئ چې دم غړي په قرغیو ولسوالې کې ما د کول او ګلاله ځوانان سره دوه دني ځوانان پیدا کړل چې دلته بس اذ اوس سره غواړم خبرې اترو کوم وګورم چې زما په خپل ځواب راکوي کسندره تاسو سمجه کوي تر څو دې په خپل کولو خسته سندره ډالې کوم تاسو د چکر خبرونه ګورئ چې راغلی من قرغیو ولسوالې خواته دې نه خواته بل شم درونټې خواته دوه سړي بشي تاسو نو زمانه عبدالغفار تاسو مستړي مشه مانه د خیر اوسه عبدالغفار خان د کوم ځای نه راغلی دلته په چکر یا کاندل ته اوسېږي زمون عبدل ته اوسېګو قرغیو بازار ته چکر ته راغلی اها عبدل ته اوسېږي دا ته وای چې کله بندر کوي د زمانون سره اوسې دې پټو خواته کنه ولی نه پر پنځشنبه ورځ وزګار وخت کې اوس غار کله چې چکر تر اوځي څه کوي دلته بس دا سي ملي ملي پروګرام نيسه ټوکی ټکالي کوي ټوکی ټکالي تاسو له مشه تاسو نو خیر است من نام الله يم امان الله جان څه مصرفيات څه کارونه باندې بوخت دي مصرفګار او متعلم متعلم د چوام ټولګي لاتم اتم ټولګي اندل تقرغوي ول سوالي کوسي کې کپ چکر راغلي نو هم دلته اوسي کوم دام ځای ده انداز یې زیاده د قرغوي ول سوالي کم ځای ډیر کم سیمه ډیر زیاته خوخيږي او بندر ټوکی ټکالي خپل ځای مو خوخي دي خپل ځای تم څه وي
ملک کلا ډیر ښه. دلته پټان ته راوځي او ټوکې ټکارې کوي یا کټنګ ټکو جوړوي، څه کوي؟ بس کله چې وزګار یو بس خپل کې سره لګیا یو. لګیا سه ګپ شپ لګیا ګپ شپ ډیر ښه. زما خبرونه دوه برخې لري. پښتنې لرو همدارنګه زمزمې ټپې دي، ستاسو څه شی خوښه ده؟ پښتنه درنه وکړم که څه نه راته زمزمه کوي. بس یاره پښتنه به سختې خو یو ټپه به درته وکړم. یو ټپه باندې خو ډیر خلاصېږي، ټپې به راته وایي. نام دومره هم یاد یې. ته څنګه مزه به درته وبایت وکم؟ نور یو بیت باندې خو دې نه پرېږدم، ډېر بیت یو بیت په بیا دو سندره نه ډالې کیږي. یو څه په کې لږ زره وای، څنګه دې خوښه ده؟ دوه بیت به بس دوه بیت وې. لمړی باندې دې نه زړه لګه خسته ټپه واره ما مهرباني وې. د زړه د پاسه مې ملما شه د جانن غمه د عمرونو کور دی ما. اوهو جار دې شب نور نور وای نه یار مخ کې نه نور در نه لاند. او صحیح ده. ته استاد ناسا پر کتو مننه او تا جوړ وژلم خو پورا مې نه و. اها وای راشه شایسته لیلا دی خوگی خوگی لیلا، راشه شایسته لیلا دی خوگی خوگی لیلا. زدر پسی جاڑما تکوی نخری لیلا، زدر پسی جاڑما تکوی نخری لیلا. اوخی جب بام جنے زان رات سنگار کوا، سچ یار نو کو مکہ و انکار تا. راش شایسته لیلا دی خوگی خوگی لیلا، صدر پسی جاڑما تے کبھی نخری لیلا. ډیر خسته زم زما دی وکړه، ماته ډیر زیات خوند را کوستا. سنو زمانم شیرخان. شیرخان خان دل تر اتا قرغی ولسوالی کې څه کوي؟ پچ شبانې بوختي لالا. بس دغه ماشن خرسو از غریبی ده، بس یو درې سو درې نیم سو پاتې کیږي شکر ده. نو بس عزیز دي په دې وطن کې وسو کې خو بس کله کله شوقی ده. بس یو گپ شپ هم لګو یار دوست ده. پاکه چې ډیر ځات خوند وکړه، کله نه کله سندري اوري او کنه سندرو سره مینه لري. والي نه والي نه خو کله بس. وعليكم کرم خان. د کرم خان سندره دوه د خپل او ګلالي ځوانانو مغوختله. تا ته به هم وعليكم خو وختونه ورته غواړم. مننه خدای په سلام علو. وخت قدرمن دوستانو چې ډېر ښکلی تمثیلي وکړو، ډېره ښایسته سندره زمزمه کړله، وایي راشه شایسته لیلا. نو ور به شو په ګډه سره وګورو کرن خان څه وایي سندره وګورې. ورسره د هغې شیرې مزې له چکر سره اوسېږي او د چکر خپرونه خوند واخلي. قدرمن ګلو هم تاسو ته ښه راغلاسم. د ګړي په درونټه کې یم او د ښکلو او ګلالۍ ځوانانو خواته چې دلته کباب پخوي او همدارنګه کړیانې پخېږي. ډېری ځوانان د چکر لپاره راځي، د ننګرهار نه او همدارنګه د کابل جان نه. هغې سره به خبرې اترې وکړم او وګورم د دې کاروبار څنګه دی او څنګه زمونږ کومه برخه دی خوښوي. پښتنو ته ځواب راکوي که سندرې راته زمزمه کوي، تر څو دوی ته زه سندره ډالې کړم. سلام ستړی مشې، ستاسو نوم؟ وعلیکم السلام، ما عبدالله شینواری. شینواری صاحب، دا راته ووایه چې کاروبار څنګه دی او دم ګڼې څه شی پخې؟ الحمدلله دا ګړۍ خومیان پخو، وریته پخو، دسي غوښه او رشتونه او هر کوم ډونه راځي مونږ ته. په څه شي کې ډېر زیات خوند وي؟ په مایانو کې، په وریته کې، که په روش کې؟ انشاءالله خوند خو ټولو کې ډېر دی، خو وریته خلک ډېره خوښ. کومه ورځ خو به داسې نه شوي چې مایان درنه ټول سوځېدلي وي؟ نه الحمدلله، د الله فضل دی نه سوځېدلي. نه نه. سلام، ته ستړی مشې، ستاسو نوم؟ رؤوف جان. رؤوف جان، کارونه څنګه دي او دلته ته خپل څه شی پخې؟ شکر دی، به دا غوښې پخو. غوښې پخې زیاتره د چیشي غوښې پخولی شي؟ ډېرې ښې. سی غوښه انشاءالله ډېر. سی غوښه. نو زیاتره چې ځوانان راځي در نه مایان خوري که دلته روش خوري؟ څه شی ډېر خوري؟ سی غوښه ډېره خوري او مایان هم خوري. ښه، ډېر ښه. نو زمونږ شینواري صاحب خپرونه چې ده دوه برخې لري، البته پښتنې لرو همدارنګه زمزمې ټپې دي. تاسو پښتنو ته ځواب راکوئ که سندره راته زمزمه کوئ؟ پښتنې ته به ځواب درکړم. یاره که ځواب دې رانه کړو بیا نو مشکل به نو بیا مننه دا سیخ کباب ټول خورو دو بیا به څنګه چل کې؟ سمه ده، بل مننه کور ودا. ښه، یو اسانه پښتنه وکړم که درنه سخته؟ اسانه. زه زویم سخته پښتنه به وکړم. اسانه وکړه. که هغه کوم مرغه دی چې په دوه پښو باندې ګرځي؟ دا خوار یو مرغه دی. مړه ده خو یار یو نه دی کنه؟ هر یو دی. ته څه پوه شولې؟ بس دا خو عقل نه چې کار واخلي، هر یو مرغه په دوه پښو ګرځي. بیا نو صحیح دی، موافقه شولې. د چا سندره دې خوښېږي چېرته ډالې کړم؟ پکتیا شنګار. د پکتیا شنګار ښایسته سندره ورته ډالې کړم. ښه وختونه ورته غواړم، متوجه اوسېږه چې درنه ونه سوځي. بېغمه شه ورور، بېغمه. کومه ورځ خو به داسې نه وشوي چې د مسالې په ځای دې بوره پکې اچولې؟ نروره نروره مسالې، الحمدلله هر سړی په خپل کار ښه پوهېږي. ښه، خوشحاله اوسېږي. ښه وختونه ورته غواړم. ډېره شینواره دی چې دلته خوندور کباب او همدارنګه روش کباب او مایان پخوي.
پسیخ کې البته او خسته سندره او غختله د پکتا شنګار په دې ورسوي کې نو سندره راغلی دا او زمون پختن ته جواب هم راکو وای ټول مرغان په دوه په خوبه نه ګرځي رښتیا یو څه ذهني پختنه و ورو شو په ګډه سره د پکتا شنګار سندره وای وس دغه د شکر خبرونه سره وسیږي یو زپه درونټه کې ما دلته په دوه سره خبرې اترې کوم او د دې په خوخه په تاسو پر لوري او خسته سندره ډالې کې سلامونه سړی وشي څنګه جوړ به خیر کراري د خیر مننه څنګه کارونه څنګه روان دي وخت سات ان شاء الله ډیر خسته کارونه روان دي دروازه خو ځوانانو پرده کړل ډیر خسته ګم دغه دی وټلې دلته او ستاسو خپل بیان دي زمانم ثواب ګل ثواب ګل څومره وخت کیږي چې کړیانې پخې یاره زما خو به کیږي دا واتلس کاله به کیږي وای وای واتلس کاله کړی څنګه پخېږي کړی خدا غسې پخېږي ته ګوره کنه ول وخه واچو مال کو واچو بیا بس چې سره شي ټماټر واچو بورا خو پکې نه چي نه نه بورا د خپل خوند کې نه مینا چا ور کې نه نو کوم ورځ خو بدر نه پکې مال غزاته شي نه نه ولی به زیاتېږي دا خو چکر خبرونه د سندري اوري و ولی نه ور سندري زمنګ خبرونه دوه برخه لري پختن ته جواب راکې کړ لکه زمزمہ ټوکل زمزمہ خو نشم کول جالب خاطره دی راته وای د کړای چې ته جالب خاطره لري د دلس کال چې ته کړای خاطره خدا غل چې اورد مله وسه یو استاد په خبر کې او زه خبر نو مې ګرم کړی راته لاس کې راک خو شي هغه نو دغه په سیزل ولم نو هغه ډیر جالب خاطره وای لاس درته وسو زما خیال نو ورته کړی ګرم بس یو څه دی وکړه او څه چی خبرې وایي ها خو چره نو خوندوری کڑیانی پخوی وای لس یو لس کلم کیږي چې دلته کڑیانی پخوم وای تجربه کار سره مې ډیر خوندوری کڑیانی پخوم جالب خاطرې راته ویلې د کڑیانو او درنټه کې دم غړې ما خامې دې ځکه چې د قرغیو ولسوالۍ نه راغله لمه یو څه په لار کې ګڼ ګوڼه رح زیات شو تر څو دلته را رسیدل ما خامې شو نو تاسو دم غړې د چکر پرونه په درنټه کې ګوري خصه سندرې وختل د بریالي سمدی ورځ په ګډه سره د بریالي سمدی سندرې ګورو ورسره هغه جوړ مزل د چکر سره وسیږي د خبرونه نه خوند واخلي چکر خبرونه سره وي خانمان دوستان د چکر خبرونه و چې تاسو مو قرغیو ولسوالۍ خودل او داغې نه ورسره راغلم درنټه خواته او دلته تاسو رنگین ما خام ګوري وخت چې ځان د خوندور کړایان دلته پخېږي کباب پخېږي وخت چې دلته ډېرې سوالونه د شکر لپاره راځي د ننګرهار همیشه بهانه او همدارنګه د کابل جان اسلام ټوک ټکالې وکړلې او د دې نه تاسو ښایسته زمزمې ټپې هم اورېدلې د دې نه جالبې پوښتنې هم وکړلې او د دې په خوښه تاسو په زړه پورې او ښایسته سندرې ولیدلې تر بلې خبرونه چې بیا زه د څو صفې په چکر خبرونه کې سردران چوپړ ته عزیزم تاسو پلیو مهربانه خدای سپارم لاله دلمو مننه